سلامونه وږمه سبا یم د جرمني د کولن ښار ته را رسیدلی یم. له دې ښار نه به تاسو ته ځینې ویډیوګانې او همدارنګه د ځینې نور د محفلونو یوه برخه تاسو ته درښکاره کړم په خپل ویډیو کې. زه په دې هوټل کې پاتې کېږم د 2 شپو لپاره او د راتګ هدف مو دا و چې د افغانستان د خپلواکۍ په 104مه لویه غونډه کې برخه واخلم. هیله لرم چې په دې محفل کې پخواني کسان مې چې لیدلي وو یا نه لیدلي یا نومونو سره زه بلده وم هغوی وګورم او ځینې هغه دوستان چې د سوشل میډیا له لارې نه تر اوسه پورې مو اړیکه درلوده مخامخ یو بل سره وګورو. زه به نور لاړه شم د هوټل لابي ته او هغه جینه به کلیانې راواخلم. لفت کې خیزم کلي مې واخیستله. د اتاق نمبر مې 203 دی او اوس زما اتاق دی 203. دا د هوټل مو ونیو کولن ته راغللو. ښایسته مناسبه هوټل دی او دا د سبا ته چې کوم جشن ته ځو چې د افغانستان د ازادۍ 104مه کلیزه هلته لمانځل کیږي او بس هغه چې ته نږدې دی. دا سره چوکۍ خو ګورئ دلته به حتما یوه خاطره لیکم کینم به. له کومې ورځې نه چې موبایلونه دي بیا دا ټچ موبایل دی نو دا تلویزیونونه بس په تیاره کې په هر چېرته بس بیکاره پراته دي په هوټلو کې څوک یې نه ګوري. دا د هوټل له کړکۍ نه د باندې ښایسته پارک دی همدارنګه ښایسته منظرې دي شنه ونه ده د باندې ساحه ده چې ښکاري سړی چې شنه ونو ته ګوري سړي زړه خوشحالېږي. نن هوا ښه ده په کولن کې ډېره ښایسته هوا ده خو پراګ ډېر ګرم و. کولن ښار کې یم د یوې مشهورې کلیسا مخې ته ولاړه یم. د دې کلیسا باره کې لیکل شوي کتابونو کې راغلي چې دا کلیسا په 600 کلونو کې دا جوړ شوی دی چې لکه یو پاچا راغلی جوړ کړی دی تر یو اندازه څومره پاچایي به تېر شي ورپسې بل پاچا راغلی بیا دغه باقي مانده کار یې جوړ کړی تر هغو چې دا په 600 کالو کې دا پوره شوی دی. تاسې وګورئ د 600 کالو کلیسا یعنې زما فکر ورته یعنې حیرانه ورته پاتې شم ډېر ښایسته دی. د دې کلیسا مخې ته کېناستم او مخکې راغلم دلته مې ویډیو واخیستله نو عامر ته مې مالې ځه چې ځو راځه بل ځینه ویډیو واخله. هغه راته ویلي وایي په دې کلیسا باندې 600 کاله د دې په جوړښت تېر شوی دی. دا رقم ځایونو ته ته 6 منټ هم نه کښېنې لږ د ژوند نه خوند واخله
ټوله ورځ همدا د خلکو په خدمت کې او خلکو ته ځایونه ښکاره کوي. نو زه هم دا کېناستم عامر ته وایم چې راشي دلته کښېني. تاسو هم چې کله کومو تاریخي ځایونو ته ځئ د هغه ځینه خوند واخلئ او یادګار کړئ هغه صحنې درته. له نیکه مرغه دلته چې راغلم دغه ځوانان مې ولیدل، ما پښتو خبرې کولې، دوی په ما باندې غږ وکړ. دا زموږ د وطن هغه ګلان دي چې په سختو حالاتو کې دوی دلته را رسېدلي دي او په دې جي کې لګیا دي، کار کوي او د ژوند ښایسته او حسینې مرحلې چې باید وطن کې وای، وطن ته خدمت کړی وای، خو له مجبوریته دلته په جرمني کې دي. زه به له دوی سره د زړه حال وکړم چې دوی څه وایي. که اول ته ځان معرفي کړه. سلامونه، نیکې خیلی احترامات ستاسې لیدونکي د یوټیوب په اړه. زما نوم حامد دی، زه د افغانستان 34 ولایتونو ته احترام لرم، د ننګرهار ولایت اوسېدونکی یم، فعلا په جرمني کې مسافر یم. څومره وخت کېږي چې دلته راغلی؟ زما خو تقریبا 2 کاله داسې کېږي، څه باندې 2 کاله وشل او ژوند کوم په جرمني. د وطن څه شی دی یادېږي او ارمان دې دی؟ وطن دا دی، زموږ وطن کې فعلا د انجلو سکولو بندي ځوانان دي، بیکاري ډیره ده، ځوان دپاره قدر په افغانستان کې نشته. ما غوندې ځوان دلته 20 نور همداسې ځوانان ډیر دي چې کار روزګار نه لري، راځي بیچارهګان د ډیر خطرناکې لارې، یعنې پکې 100 کې 90% مرګ دی. ټول ځوانان وطن ګل غوندې وطن د پلار ټاټوبی پرېږدي، راځي د پردي ملک کې ژوند تېروي. د ورځ څو ساعته کار؟ د ورځې جرمني کې 8 ساعته کار دی او 8 ساعته کار کې داسې دلته یعنې ماجر ته سلنډر وایي، پوه شوې، یعنې هغه سلنډر در باندې فکر کې یو بد فکر چې یعنې یو مسافر دی، رشخن فکر در باندې کوي. په دې هیله چې وطن جوړ شي. مننه چې خبرې دې خوشحاله اوسئ، کامیابه اوسئ. بس دیو د ځوان د زړه حال خو مو د احمد جان واورېد، اوس به د دې بل ځوانه پوښتنه وروره ګله ته راته وایي نوم دې څه شی دی، د کوم ځای؟ السلام علیکم، زما نوم عادل دی او د ننګرهار د افغانستان د ننګرهار اوسېدونکی یم. څومره وخت کېږي چې راغلی؟ زما خو جرمني ته مې د 10 میاشتې کېږي چې راغلی یم. وطن کې دې څوک یادېږي؟ مور، پلار، کورنۍ؟ د وطن څه شي پسې ډېر خفه شوی؟ ولا ټول وطن هم یادېږي، څه ورته دروغ وایو، پوه شوې. 15 کاله مې د مسافرۍ کېږي، لارو کې 2 کاله مې بلجیم کې تېر کړل، ډېر په سختو لارو راغلي، خو بس څه وکړو، فلحال هېڅ شی هم نه لرو، اسناد مسناد نه لرو. انشاءالله خدای مهربانه دی، اسناد چې راکړي انشاءالله وطن به وګورو. کورنۍ سره هغه کوي لکه مرسته کوي چې کار کوي؟ ولا فلحال خو زه کار مار نه کوم، زه زیرسن یم دلته. ته زیرسن یې؟ د چا سره اوسېږي؟ دلته هم کې اوسېږم. بس کورنۍ ته د کوم پیغام لرې راته ووایه؟ ولا بس کورنۍ ته به څه پیغام یې، پوه شو، خو بس ډېر م یادېږي. خدای دې بس ټول مسافر او ټول افغانستان د خدای روغ او جوړ لري. بس مونږ ورته دعاګانې کوو غونډو ته. نو مننه چې خبرې دې راسره کړې. تا نو ډېره مننه چې مونږ نه یې تپوس وکړو. ډېره ما خوشحاله شوم چې ته مې ولیدې. زه هم خوشحاله شوم چې تاسو مې ولیدئ او بس دغه خبرې بس. دا ځوان څو کاله یې په لاره کې تېر کړي دي، څه رقم یې چې وویلې، بیا بلجیم ته تللی و، له بلجیمه بیا د هلته هم دی په زیرسن، یعنې ماشومانو کې راځي، په تنکي ځوانانو کې راځي، دی په کمپ کې اوسېږي، کار هم نشي کولی چې کورنۍ سره دا مرسته وکړي، که نه دومره ځوانان چې دي په وطن کې کار کوي. دلته د بل ګلالی تنکی ځوان مې مخې ته ولاړ دی، نو د سره به زه خبرې وکړم. ګلابه نوم دې راته وایي؟ نوم مې ادریس سادات دی، افغانستان یم، د کونړ ولایت اوسېدونکی یم. ماشاءالله. څومره وخت کېږي چې راغلی؟ په آلمان کې مې دلته 1 کال کېږي چې په آلمان کې ژوند کوم. آلمان دې ډېر خوښ دی که افغانستان؟ آلمان خپل وطن خو خپلي، نو خپل وطن خوند کوي، خو دې وخت کې نشو کولی چې د هغې دغه نه موږ برخمن شو، نو اوس به همدلته خپل ژوند کوو. څنګه د کورنۍ کې دې څوک ډېر یادوي او تا ته څوک درپسې خفه دي، څوک درپسې ژاړي؟ کورنۍ چې دا اوس دې وخت کې خو ټول زموږ هم یادېږي او موږ هم د هغې یادېږو، خو بس نه موږ ژړا کوو نه به هغې پوهېږو چې هغې به خفګان لري، خو موږ دومره دغه نشو کولی. دې حالاتو کې باید دلته خپل ځان دغه څنګه ده، څه کار کوي دلته؟ دلته خو اوس چې یم زیرسن یم، 19 کاله عمر لرم، مکتب یم.
کار نشم کولی. راتلونکي کې څه غواړې چې راتلونکي کې غواړم چې دلته بس یو ډاکټر ځان نه جوړ کړم یا یو انجینر ځان نه جوړ کړم. خپل وطن کې خو هر څه چې داسې دي چې ګډ وډ شو کوم څه نه جوړېږي نو خپل کوشش به دلته کوو چې خپله آینده دلته برابره کړو. که وسه مو شو وطن ته لاړ شو د خپلو هېوادوالو خدمت وکړو. ښکلی خیال لري. خدای دې وکړي چې همدلته د تحصیل څه شی چې ارمان لري هغه پوره شي او په دې هیله چې زموږ سعادت سبا یو ښکلی ډاکټر د وطن او د خلکو لپاره. مننه. ډېره مننه. ها اوس پاتې شو دا ځوان دلته مخامخ یو بل ځوان ولاړ دی. ښایسته جمپرې مې اچولې، ښایسته رنګونه دي. دا معلومیږي چې ډېر ښایسته ذوق لري. نو د ده نه به پوښتنه وکړو چې د ده نوم څه دی. ګلاب راته وایي نوم د څه دی؟ سلام علیکم. نوم یې یونس ده. یونس دی. د کوم ځای؟ د افغانستان یم، د پکتیا ولایت یم. کیا پکتیا کې بیا د کوم ځای؟ پکتیا کې د اریوب ځاځي ولسوالۍ یم. د اریوب ځاځي ښه ځاځیان خو ښه خلک دي. او څنګه جاوید امرخیل دې خوښېږي که نه؟ هو خوښېږي مې، ولې مې نه خوښېږي. سندرې؟ هو سندرې مې خوښېږي. که څو وخت کېږي چې راغلی ته؟ ما 10 میاشتې کېږي چې راغلی یم. 10 میاشتې کېږي. کار مار کوې که نه تم زیرستن یې؟ نه نه، زه زیرستن یم، کار مار نه کوم، مکتب وایم. مکتب وایي؟ ښه ډېر ښه. بس پیغام دې راته ووایه چې کورنۍ ته څه پیغام لري؟ والا کورنۍ ته مو دا پیغام ده نو مخامخ کمرې ته وګوره. کورنۍ ته مو دا پیغام ده چې بس ښه خوشحاله اوسي، ښه ژوند تېر کړي. او ته به ته خدمت کوې؟ هو ولې نه، انشاءالله خدمت به کوو، ورته کار به کوو. ډېره مننه چې ما سره د خبرې وکړې. مننه تاسو نه، مننه چې موږ پوښتنه وکړو. د دې ځوانانو سره مې خبرې وکړلې. واقعا څو میاشتې کېږي چې د پښتنو په غږ پسې خفه شوې ومه. دا چې په تلویزیون کې ګورم یا یې په فیسبوک کې راځي، خو دلته مې دا تنکي ښایسته ګلالي ګلابونه ولیدل. واقعا چې روح مې خوشحاله سو. خپل وطنوال مې ولیدل. ما فکر وکړ چې ښایي زه په کابل کې یم او دلته افغانان دي. نورې خبرې به نورې کړو. افغانستان زنده‌باد. د نجونو مکتبونه یاده کړئ، موږ غواړو چې نجونو مکتبونه خوشې شي. دا ځوانان د نجونو لپاره مکتبونه غواړي او د دې لپاره ګوري چې الماني جنکۍ ځي مکتبونه وایي، بل افغان جنکۍ وایي. ډېره مننه. بیا افغانستان زنده‌باد. دلته د سیند د غاړې سره زه ولاړه یم. نو نوره نه پوهېږم، دومره بلده نه یم، خو په جرمني کې دا د راین سیند ډېر مشهور دی او دا فکر کوم د راین سیند دی. دلته مخکې مې یو څو هلکان چې ولیدل، هغو نه مې پوښتنه وکړله چې د سیند نوم وایي د مینانو سیند دی او د مینانو پل یې دې ته ویل. دوی په خپل سر دا نوم په دې باندې ښه. دلته لاندې ډېر ښایسته کښتۍ ده او د دې کښتۍ نه لاندې او باندې ډېر ښایسته رستورانت جوړ کړی دی. یعنې ماښامونه ډېر ښکلي ښکاري چې کله ته لاړ شې هلته کښېنې او یو څه وخورې او د ژوند نه خوند واخلې. ښکلی ښکارېږي. نن ماښام د کولان ډېر ښایسته ښکارېږي.
دلته لکه ښایسته څراغونه لګیږي د سیند غاړه ده او ګڼ شمېر دلته خلک ناست دي. دلته یو نیم پکې تیریږي پښتو وایي، څوک پکې دري ژبه خبرې کوي او بس سیند ته ګوري لکه هغه ماشومان یا هلکان چې راغلي وو د زړه حال سره یو ځای څو کسان راغلي ناست دي او د زړه حال وایي. ښکلې منظره ده. دا د سیند غاړه یعنی په کولان کې دا مشهور ځای دی. دلته لکه ښایسته هوټلې دي، دغه د رستورانتونه دي، خلک پکې راټولیږي ډوډۍ سره خوري. نو له ما نه ځینې ملګري کمنټ کوي چې ته د هوټل قیمت ووایه. کوم هوټل چې ما نیولی هغه لږ د ښار نه لرې ده، خو دلته هوټلونه ډېر قیمته دي. لکه سړی خپل جیب ته ګوري په مخه اندازه باندې هوټل نیسي او فیصله کوي. د قیمت ووایم تاسو به په خپل حیران پاتې شئ. خوراک هم فرق کوي دلته او هوټل نیول هم فرق کوي، خو ما ډېرې ګټلې نه دي، فقط دا د انسانانو شوق دی. زما هم همدا شوق دی چې سفر وکړم، چکرونه ووهم، دنیا وګورم، همدارنګه د خپلې وړې کمرې څخه خلکو ته خپل ولس ته ښکاره کړم. لکه اوس په افغانستان کې یو څوک وګوري په 2 لکه روپۍ باندې یو کلنګي چرګ اخلي، که نه بل سړی لکه په 200 روپۍ واخلي. خو دلته که زه ووایم ډېرې زیاتې پیسې زما په سفرونو باندې لګېږي، نو تاسې به خفه شئ او پکې 2 روپۍ مې هم نه دي ګټلي. نو دا د کولان د سیند د غاړې یو ښایسته ویډیو مې تاسو ته جوړه کړله چې تاسې مو ګورئ. او دلته تاسې ګورئ چې دا ښایسته کوڅه ده، دې خواته هم خلک ناست دي، ډوډۍ خوري، شراب خوري چکی سره، او مثلا څوک جوس خوري، څوک اوبه، څوک تروی. همدارنګه دې خواته هم خلک دي ناست دي او د ژوند څخه خوند اخلي. بیروبار خو ګورئ ښه ډېر زیات بیروبار دی د سیند غاړه او دلته خامخا خوراکونه ډېر قیمته دي. ډوډۍ راوړې ده، نو کباب به څه وخت راځي؟ بس ټوله ځان مې په بچه مړه ډوډۍ باندې مړه کړه. ترخه ده؟ ما ځان ته پسه د غوښې کباب راوړ. ځای د ټول افغانستان خالي دی او دا هم د نجیب دی، د همیشه ادانه کباب ډېر خوښېږي. زما بیا هېڅ نه خوښېږي چې ما ته وایي وخوره. زه خو وطني کار کوم، په لاس باندې ډوډۍ خورم، نو نه پوهېږم دا قاشق پنجه مې نه خوښېږي. ما وویل زه بسم الله الرحمن الرحیم په لاس باندې ډوډۍ خورم. چې هر څومره لوی محفل وي، مجلس وي، هر څه وي، زه په لاس باندې ډوډۍ خورم، ولې چې ما ته خوند راکوي په لاس باندې ډوډۍ. ځینې خلک وایي چې نه هغه ولا شرم دی راځه په قاشق باندې. هېڅکله شرمېږئ مه. کوم شي نه چې تاسو مطمئن یئ، ستاسو غرور، ستاسو حیثیت هېڅکله دا تاسو هغه ښکاره کوي په خپل ځان باندې حاکم، یعنې ته حاکم یې، مغرور یې او په چا باندې رای نه وایي، په لاس باندې ډوډۍ خوري. دا جرأت پیدا کړئ. مزهدار دی، ښه مزهدار دی. خدای دې د تاسو ټول نصیب وکړي. نن مو په کولان کې دویمه ورځ ده او زه د کولان په د ښار منځ کې په نوي مارکیټ کې ولاړه یم. دا هغه مارکیټ دی چې دې کې د مشهور د نړۍ د مشهورو کمپنیو دکانونه دي
او تازه میوه هم پکې خرڅېږي، جوسونه هم پکې خرڅېږي او ځینې دوکانونه دي چې په هغه کې خوراکي مواد هم خرڅېږي چې هم یې وړی شي کور ته او هم تیار لکه رستورانت غوندې اخیستی شي او خورئ. ګورئ دلته ډېر ښایسته ځای جوړ کړی دی او داسې لکه سټوډیو غوندې ده او فقط دلته خلک راځي عکسونه اخلي. دا مارکیټ چې دی ډېر غټ نه دی، 2 منزله کې دی، لکه یو پوړ او بل پوړ دی خلاص. بیا لارې خوانه دروازې د باندې ښار ته وتلي دي. ما پراګ کې دکان جوړ کړی دی، دلته مې نه دی جوړ کړی، خو همدا کمپنی ده. کله چې تاسو هر هېواد ته ځئ نو دغلته کوشش وکړئ چې دغه د پبلک ترانسپورت څخه تاسې ګټه واخلئ، ډېر ښه دی. او ځینې کسان چې بیا دغسې هېوادونو ته لکه جرمني ته راځي یا نور ته چې ځینې وکیل سره ګوري یا کیس لري یا شی لري، نو هغه کولی شي چې زر غجي ته یا هغه ادرس ته ورسېږي، یا د اوبر نه او یا د ټکسي نه استفاده وکړي، زر رسېږي. نور په بل صورت کې دلته لکه مونږ پرون ټکټ مو اخیستی و، یو نفر په جرمني کې په 9 ایرو باندې هغه 4 ساعته کولی شي چې په ټول لکه د کولان په ښار کې وګرځي. او که مثلا غواړي چې د یوې میاشتې لپاره بیا په 9 ایرو باندې دی چې هغه په دې ټول جرمني کې ته د یوې میاشتې لپاره ګرځېدلی سې. زموږ پرونی ټکټ خلاص شو، نن مې دغه د بل ټکټ له دې جینه واخیسته چې دا په 1.5 ایرو باندې شو، زما او د عامر تقریبا 15 نفره په دې باندې. نو دا موږ 4 ساعته ګرځېدلی شو، بون ته هم پکې تللی شو. تصمیم لرو چې سبا ته شو بون ته لاړ شو او د بون هم یو ویډیو راواخلو. نو کوشش وکړئ چې پبلک ترانسپورت نه ډېر استفاده وکړئ او ستاسې جیبونه به زر نه خالي کېږي. سلام ډیره قدرمنو لیدونکو، نن زه دلته ډیره د خوشحالۍ احساس کوم. د افغانستان یو څلورمه د ازادۍ کلیزه لمانځي کې ډیر افغانان راغلي دي، ښکلي ښکلي کالي یې اچولي دي، دا د ما هم ښایسته کالي وطني یې اچولي دي او ډیر ښه ځوانان ټول راغلي دي. نوره خپرونه به وروسته تاسو ته وړاندې کوم. نن مو درېیمه ورځ ده په کولن کې او زه دلته د یو وړوکی سټیشن ده د ترین د هوټل سره نږدې. نو دغه لاره سیده بن ته ځي، زه بن ته ځم. دا دوه دغه لکه یو څه مې د کولن نه راواخیسته، ځینې تصویرونه ښایسته. نو یو څه به له بن نه م راواخلمه. نو فقط د جرمني 2 مشهوره کارونه په تاسو باندې لږ لږ څه ښکاره کوم، راسره په ویډیو کې اوسئ. نو اوس منتظر یم چې دا ترین څه وخت رارسېږي. زه د بن په ښار کې یم. دغه ځای چې دی دلته لاندې د اورګاډو اډه ده. دا بن او کولن داسې دي لکه په انګلیسي کې دی ته چې موږ پښتو کې غبرګوني یا دوګانګي ښارونه ویل کېږي. د دوی هغه هوایي ډګر هم یو دی او دغسې یو بل کوم ټکټ چې هلته واخلې دلته هم چلیږي او دلته چې کوم ټکټ واخلې د پبلک ترانسپورت لپاره هغه په کولن کې هم چلیږي. دا 2 مشهور ښارونه ډیر سره نږدې دي. نو راغلو دغه دلته فاصله یې د یو بل په منځ کې تقریبا 10 دقیقې یا 40 دقیقې په ترین کې ده.
بون او برلین دا پخوا د هغه چې و جرمني چې وه په دوه برخو ویشل شوې وه چې یو پکې لویدیځ او بل پکې ختیځ و. دا بون په لویدیځ کې راته. نو دا بون د لویدیځ جرمني پایتخت یا پلازمینه وه او برلین بیا د ختیځ جرمني پلازمینه وه. اوس لږ پخوا چې و هلته چې سوسیالیزم و هغوی به دلته نشو راتللی، دوی به هلته نشو راتللی. اوس دغه دیوال یې ونړېده، سرحد نه لري سره، دواړه جرمني سره یو ځای شوي دي. د دې جې نه خلک برلین ته تللی شي او د برلین هم دلته راتلی شي. دلته بون دی او دلته دغه میداني کې دلته د دهقان میله ده یا د بزګرانو میله ده. په چک کې هم همداسې کېږي. یوه ورځ دلته هغه دهقانان یا هغه کسان چې په کور کې یو شی دوی جوړوي، د دوی تولیدات وي، هغه بیا دې بازارونو ته راوړي او دلته ټول دا دهقانان یا څوک چې په کور کې پنیر جوړوي، واینونه جوړوي یا نور خوراکي برګر هر څه جوړوي دلته خرڅېږي. او دوی لپاره بیا موسیقي هم شته ده او د دې لپاره چې دلته دوی دا خپل پخوانی دود ده د اروپایانو ساتي. په نورو هېوادونو کې به هم شاید وي، تر اوسه نه یم تللی نورو هېوادونو ته، خو دلته راغلم په چک کې مې هم دا لیدلی وو پراګ کې او دلته هم دا ده. دا خلک ډېره مینه کوي د خپل کلتور سره. دوی د پخواني دودونه ژوندي غواړي چې وساتي. نو عام خلک هم راځي، خوري، سکي، تر هغو جیب ته فایده ورسیږي. بون هم د نړۍ د عصري ښارونو څخه شمیرل کیږي. دوی نه یوازې چې نوي نوي کارونه یې کړي دي، خپل زاړه دودونه ساتي. لکه هلته دهقانان تاسې ولیده ورځې، همدارنګه دلته یو د ښار یوه څنډه ده، دلته یو تاریخي پخوانی زوړ دیوال ښکارېږي، همغسې یې ساتلی دی چې د خپل
ښار سینګار یې پې برابر کړی دی چې ښار ته ننوځې کله عصري شیان ګورې کله پخوا زمانې ته ځې وایي به چې پخوا خلک به دلته کته کېدل پورته کېدل څه به یې کول او څه هغه به یې درلود د سړي سوچ یا د سیلاني سوچ داسې بوخت ساتي. درنو دوستانو زما سفر د بن په ښایسته ښار کې او د سیند سره غاړې سره نږدې پای ته ورسېده نو په خدای مو سپارم هر چېرته خوشحاله و ارامه اوسئ. زه باید لاړه شمه کولان ته او هلته خپله 4 بجې باید کلي ورکمه د هوټل بیا به د پراګ په لوري باندې روانه یم. پراګ ته ځمه له خیر سره دلته د بن ښار ته ښایسته ښار ته ډېر ښایسته ځایونه به لري خو ما سره متاسفانه چې وخت ډېر زیات کم و. یو ښایسته ښایسته ځایونه مې کوشش وکړو چې په لنډ وخت کې راواخلم که نصیب و قسمت و بیا به راشم بیا به یې وګورم. نو کوم شی چې ما د دې سفر نه خپلو سفرونو نه زه لاسته راوړم هغه دا ده چې لوی هدف مې دا ده چې مینه چې ژوند وي مینه وي انسانان په ژوند کې ښایسته سفرونه هم کولی شي د ژوند نه خوند هم اخیستلی شي. تاسو کولی شئ چې یو بل سره مینه وکړئ لاس ورکړئ نفرتونه کم کړئ خپل وطن سره خپلې خاورې سره مختلف انسانان ما ولیدل نو چې ما هر چېرته ولیدل د یوې هېواد خلک د بل هېواد سره فرق کوي. افغانانو جذبه ډېره زیاته ده افغانان د وطن سره مینه لري د یو بل سره کوشش وکړئ چې زیاته مینه وکړئ او یو بل ته ښې خبرې کوئ یو بل سره لکه نفرتونه کم کړئ. زه به بیرته هوټل ته ځم او 4 بجې هلته د غجې کلي ورکوم کولان ته به ځم له هغه ځای نه به بیا له خیرو سره بستره بار د پراګ په لوري ځو. خدای وکړي چې دغه ویډیو کې مې چې هر څه راټول کړي دي هغه مې په ډېره مینه په ډېر اخلاص د تاسو لپاره راټول کړي دي. ویډیو خوښه کړئ لایکونه وکړئ کومه خوښه شوه کومه خوښه نه شوه هېڅ مه ګورئ بس بدې چې ټکټ نه لري پیسې مصرف نه پرې راځي او کومه خوښ شو کمنټونه ضرور راته وکړئ ستاسو کمنټونو باندې زه خوشحالیږم. نو د خدای په امان.